من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم بهرمان شاه دی او زه سابقه سټو سټي چارسلوم او دا نی پریس کانفرنس چې کوم دی نو دا د قاسم شهید په باره کې دی چې کوم په ما باندې الزام لګېدلی دی چې دا د قتل کړی دی. نو لومبي آغاز چې کوم دی د قرآن پاک نه کوم تاسو د قرآن پاک چې وایي زه څه وایم نو دا به حقیقت وایم، په دې کې به هېڅ قسمه چې کوم دی نو دا دروغ نه وي او د دې ورثو ته چې کوم دي هم به زه په دې قرآن او په قسم په طلاق باندې په کعبه به ورته لاس ږدم چې وایي دا زه څه وایم نو دا زه ټیک وایم، باقي که دې بیا مني او که نه مني، یا عوام ما سره متفق دي کېږي یا نه کېږي. او لومبي چې کوم دی نو دا وقوه څنګه وشوه او د دې په باره کې زه تاسو ته چې کوم دی نو ډیټیل در کوم. زه په ګش باندې وم چې ډي اس پي صاحب زمونږ زرداد خان ما ته په فون باندې اطلاع راکړه تاسو چې کوم دی زما سی ډي آر وغیره کې چې کوم خبره کوم دا په ثبوت باندې کوم زما سی ډي آر کتلی شي. زرداد خان ما ته اطلاع راکړه چې بھئی دا هلته رحمان سنجي سره دوه پریقه چې کوم دی نو دا د اوبو په نکاسۍ باندې دې جګړه ده او دا با مسله راوتلي یو بل پسې تا هلته کې ورشه چې څه د هغه ونشي. ما ځان سره نپري واغېسته او ما سره د پړانګو موبایل و، خپل سره دوه موبایل و، RRF موبایل لا سره و. زه لاړم تاسو هغه ویډیو کې کتلی شئ، ویډیو به تاسو کتلي وي. زه لاړم دغه لکه چې کوم دی نو با مسله کسان ولاړ، یو کس چې کوم دی نو هغه مونږ ته رامخامخ شي چې بھئی د هغه نوم ایوب و، هغه با مسله و، هغه مونږ غیر مسله کولو کوشش وکړو چې کله د دغه غیر مسله کولو مونږ کوشش وکړو په دې رنګه چې کوم دی نو د ایوب هم ډز شروع کړي او دیم شروع چې د ده ډزو نه چې کوم دی دې د ډزو نه دا اسیم چې کوم دی نو دا هم ولګېده او زما دوه سپیان چې کوم دی نو دا هم ولګېده. زه درته وایم چې بھئی په کعبه به ورته لاس کېدم، دا قرآن به درته په طلاق به ورته ووایې چې بھئی آیا دې ورثو ته پته نه لګي چې دی چا چې کوم دی دا چا شهید کړی دی، نو چې دا دې ته ښه پته لګي او په ما باندې بې ګناه داویداري کړې ده. دی وایي بارمن شاه راغو تماچه ورسره و، دوه ګنران ورسره. تاسو ویډیو کې کتلی شئ ما سره دوه ګنران ما سره سا نه پرېوه، دا په دې ویډیو کې خو دا هر څه ښکاري که نه چې څو موبایل وي ما سره، زه آیا دوه په دوه مونږ تلي یا درې په درې مونږ تلي، دې ویډیو کې ښکاري نه. او په تماچه چې کوم دی نو د راغ او د چې کوم دی نو عاصم وویشته هغه شهید. زه تاسو ته بیا دا قرآن کولاوم که ما سره په دغه موقع باندې تماچه وه، ما سره چې کوم دی نو کلاشینکوف دا خبره ځکه دا قرآن کولاوم چې بھئی چې ما سره په دغه ټایم تماچه نه وه. د میډیکل نه به ثابته شي، میډیکل ریپورټ پوسټ مارټم شوی د هغه چې کوم دی د عوام به دغه شي تفتیش به پکې وشي، پای که به ثابته شي که نه چې بھئی دا تماچې نه لګېدلې که دا په ټوپک لګېدلې د زخماتو دا ګیهایي سانه دا نه خو به څوک په دې باندې پوهېږي که نه، چا سره دې مشوره وکړي ورته دا میډیکل دي دا ورثو خلکو ته خو دې له بې نقل ورکړي آیا دا څه نه لګېدلې، خبره به ښکاره شي. بیا چې کوم دی دی وایي ده سره دا لیسنسدار ټوپک و. زه تاسو نه یو خبر تپوس کوم آیا لیسنسدار ټوپک ډز نه کوي؟ او ما ته به څنګه پته لګي چې بھئی دا لیسنسدار دی، چې ته ما ته لیسنس راکړې او زه به دا لیسنس د ټوپک سره وګورم چې دا لیسنس او ټوپک برابر دی، لمبر یې ټیک دی، بیا به یې ته واپس کړم. او چې کله داسې ځای وي زه خو به دې کو دا لیسنسدار ده که بې لیسنسه دی، زه باوردي ما درغلی دا ټوپک په ته ما راکړې دا به ته ما ته هینډ ورکوې چې امن راشي. چې ته ما ټوپک نه راکړې ما ته به څنګه پته لګي چې دا لیسنسدار دی. بیا بله خبره کوي وایي ډي وي آر خو چې کوم دی نو دا پولیسو وي، دا چې کومه ویډیو سر شوې قسم خدای که ډي وي آر نه خو چې دا چا راوړی دا به ټیم والا راوړي. زه د یوې کیمرې نه د یو سی ډي آر د ډي وي آر نه زه نه یم خبر. بله دا خبره دا ده چې بھئی وی بهرمان شاه چې کوم دی نو دې ګرفتار کې ګرفتاري نه وایي. زه ستاسو په دې وساطت سره چې کوم دی نو د عوامو نه دا سوال کوم او دې ته وایم چې ما چې کوم ملزمان وو چارج ملزمان وو د وقوعي ملزمان وو هغه تاڼې نه پرېښه ولې پرېښه؟ آیا دا یې پروچیبل؟ آیا دا سیاسي خلک دي دباو زیاتو
بارمنشاه ونیسه او د ده ملزم د دې ملزمان چې کوم دی هغه تاڼې نه پرېږدي ولې پرېږدي تاسو دې خبر ته سوچ نه کوئ چې زما خو د ګرفتارۍ مطالبه کوئ سټرایکونه کوئ نو دا چې ستاسو د تاڼې نه چې کوم دی دا چارج ملزمان پرېښودل شو دا ولې پرېښودل شو چې خو هم دوه پولیس والي اشتي که نه آیا تاسو په اساس بې ګناه شوه څه چل شو بیا وي په بکتربنو کې کسان راغه وي زمونږ دا دغه چې دا کم چارج ملزمان هم د دې د خلاصي کوشش دې خلکو وکړو دوی ورسره مونږ بوتلو دا دغه قصه ده که د ستاسو سوال جواب وي نو ما ته ووایي وکیل صاحب دوی دا وایي چې د کوم چې وکیلان وایي چې یاره دوی به موږ یو کس په د کیس نه لړوی دغه حوالې سره هغوی هم ولې راته وایم دا خفه خو زه په دې باندې چې یو سړی دا نه زورور شي چې دې ما نه زما آیني حق علي اوس په ټول خیبر پښتونخوا کې چې کوم دی نو سټرایک دی د ده وکالت به څوک نه کوي آیا زه د پاکستان نه یم آیا زه د امریکې نه راغلی یم زه مسلمان نه یم چې زما به څوک وکالت نه کوي چې زما څوک وکالت نه کوي نو ما ته به انصاف څنګه میلاویږي دا خو بیخي چې کوم دی د انصاف خبره نه ده چې زما څوک وکالت وکړي د ده د وکیل د جواب ورکړي پته بولېږي دا چې دوی ما ته یو ډبلې وي ما ته به انصاف میلو شي تاسو ته وایم میلو به شي راته نه میلاویږي چې یو سړي ته نه ستا عیني حق غالي چې باید د ده به وکالت څوک لري د دې نه به غټ ظلم څه وي سیچو صاحب دوی دغه وایي چې یاره په زور زبردستۍ او پمپ چې دی نو پمپ کې په منیجر باندې تمانچې ښودلې او دغه ډي وي آر وړلی ما خو تاسو ته په قرآن باندې لاس کېښه چې بی چې څه خبره کومه دا به بیخي دروغ نه ما ډي وي آر وړی دی او نه مې کیمرې وړي دي سیچو صاحب دوی دا یو خبره کوي چې دې کې یو عمر رسیده یو دغه دی مکرم شاه د هغه تقریبا 15 کال عمر دی او هغه ګرفتار هغه نوم یې پکې دغه کړی دی دغه حوالې سره تاسو څه وایئ چې لکه داسې ده که نه چې ګوره داسې ده چې بی په دې کې چې کوم دی یو مکرم شاه دی ولدیت نامعلوم دی تاسو خو دا معلومات وکړئ چې د ولدیت څه دی ما ته په اساس ولدیت نه تفتیش والی ولدیت معلوم کړي تاسو ته وایي چې دا کوم مکرم شاه دی آیا 85 سال والا مکرم شاه دی که 15 کال والا مکرم شاه دی که 13 کال والا مکرم شاه دی دا پته ولګي که نو ګوره مختلفې پراپګنډې چې کوم دي دا کېږي بل دا ده چې زه قاتل شوم آیا دا نور زما چې زموږ شان شهدای دم چې کوم دي قاتلان دي قرباني نه ده ورکړی چې دوی پس داخل کې کنځل کوي زه چې کوم دی د دې خپلو افسرانو هم چې کوم دی زه ګیله چې بی په ما باندې په سټرایک لکه دوی وایي په دغه باندې چې بی مونږ دغه ته سره د په رابطه باندې وم امیر مقام سره په رابطه باندې وم زه چې کوم دی چیف سیکرټري سره کومه لکه دې دا معلومه شو چې دوی په ما باندې چې کوم دی په سیاسي دباو باندې او په اپروچ باندې د ایف آی آر کړ دی کې هېڅ حقیقت نشته او د افسرانو مې دا ګیله ده چې بی ایف آی آر را باندې وشو چارج ملزمان چې کوم دی د تاڼې نه پرېښود شو زما چې کوم دی د نیولو کوشش کول آیا زما د دوست پیان چې کوم دی هېڅ چا تپوس ونه کړو تاسو چېرته کې ولیدل چې د یو سیاسي سړي چې کوم دی نو هلته کې ورغه او د هغه خیر خیریت ته چا دام نه دي ویلي چې الله یې دله روغ صحت ورکړي چا دعا کړې ده چا هم دعا نه ده کړې چې بی الله یې دله روغ صحت لکه دا خو یو انساني د همدردۍ په توګه باندې به ووایو چا دعا هم نه ده کړې چې بی الله یې دله صحت ورکړي دوی دا وایي چې پولیس ولې ډېر ریلیف ورکړی دی دې یې ګرفتاره ولې نه ده بي بي اې چې کوم دی لاور نه وکړه وره جي بي بي اې ما وایي د لاور نه کوله چې ما سره پولیس تعاون کولو ما به دې ځای نه کړی وه جوخ په راغلی ما په لاور ته څه ضرورت و چې زه تلم خو پولیس ما سره یو قسمه ما سره ډپارټمنټ تعاون نه کوي دا دوه کسان چې کوم دی دا د دې هېچا تپوس ونه کړو آیا دا سپیو څه چلو سیچو صاحب دې نه څه دی خیال چې دې نه پس په د خیبر پښتونخوا پولیس
هغه قسمه ډیوټي کې یا به چاته لاس واچي چې لکه دونه یو سیچو چې د هغه ټول خاندان چې د هغه پلار چې کوم دی نو هغه د ملک دپاره قرباني ورکړله یو ورور یې شهید شوی دی په خپله باندې هم لکه دهشتګردو خلاف د ملک دشمنانه سره خلاف د ملزمانو خلاف کاروی کوي او د هغه دا حال دی نو د یو عام پولیسوالا یا د اهلکار به بیا څه حالي تا او دغه والي سره څه وایې بالکل به نه کوي چې لکه دغه موقع باندې زه نو ما سره چې کوم دي سان نه پرې وه 4 موبایل یې مونږ ته یو سره زما به دا نو ټول سپیان سان ډسکاټ شوي دا میسج به دې ټولې خیبر پښتونخوا کې کلمې کېږي یو سړی به چې کوم دی نو بیا به د خان په ټوپک به نه ورځي او غریب سړي په چاقو به ورځي همدغه حل وي بیا یو سړی به هم ډیوټي نه کوي نه به یو سړی په خودکش ورځي نه به خودکش له غاړه ورکوي هېڅ به نه کوي صحیح خو تاسو نه څه قسمه تسلي غواړي څنګه چې تاسو وي زما مې یو ورور شهید دی خو د هغه مور هم یو زوی شهید شو نو څه وایې په دې لومبۍ خبره دا ده که دې په طلاق په وته وی په کعبه به ورته لاس ایږدم قرآن مې کولو کړو ته مې وی چې بدې که چې به یې اسم ما نه دی شهید کړی زما ډز نه دی لګېدلی دې ته پته ده چې دا د چا ډز لګېدلی دا چه ایشته دي زه په هغه باندې اوس هم خفه یم بیا به هم بیا خفه یم او بیا به مې که خدای پاک دې د هغه شهادت قبول او منظور کړي خو خبره دا ده چې به یې زما د پولیس والا چې کوم دی دا زخمیان شو دا چا وکړه ما له د دې خبرې جواب راکړي دا زه چې دا نه ډز وشو او دا نه چې کوم دی نو دا دوه پولیس والا پکې ولګېد د دې به څوک جواب دی که دې مونږ تپوس چا نه که دې مونږ د انصاف چا نه وغواړو دا راته وایي تاسو ایس ایچ او صاحب څه ولیدل هر سړی مظاهرې ته سټیج ته خیږي پولیس دا یو ایس ایچ او چې کوم دی نو ایسپروشو سره میلو دی پولیس د ایسپروشو سره میلو دی مخکې چې کوم دی نو دا قاتل دی او دا اجرت دی دا الزامونه دا تورونه هم لګي دا ماضي په دغه کې نو هسې په دې څه جواب ورکوي زه دا دی وجي چې د ایسمارو خلاف چې مونږ سانه کمپین کړی دی او سانه چې کوم دی مونږ د دې خلاف کاروي کړی د هغه ټول دنیا ته دغه پته ده چې به مونږ د سانه خلاف کاروي کړی بس Thank you.